الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ترجمہ د اقتصادیات و معیشت حوالے سرا دنیا کی غٹ یودرے نظریات او درے نظامونا باغی خبر شوی وا یوتا سرمایہ دارانہ نظریہ و سرمایہ دارانہ نظام وئی کم چمخ کے نرا روان دے اوسم دنیا کے رائج دویم اشتراکی نظریہ و اشتراکیت او دا اغی نظام دا دوارا نظامونا دا اللہ پا بغاوت باندے بنا دی او افراد تفرید تے ورکی دا دے منز کے درم نظریہ و نظام دا عدل و دا انصاف و دا میانہ روے اغل اسلامی نظریہ اقتصاد و معیشت او نظام اقتصاد و معیشت بدی باندے خبر شوی وا اسلام یو طرف تا دا اشتراکی نظریہ دا کمونزم والا نظام دا دیم خلاف دے زکا غدا فرد دا اختیار و ملکیت نا مکمل انکار کئی سادہ الفاظو کے غتے یو جیلی او یو اسپتالی جوڑو لغواڑی او بل طرف تا سرمایہ داران نظام دے نو آغا فرد دمرا با اختیار کڑے دے چه حس قید و پابندی پینشتا چه سنگ گٹی او سمر گٹی او بلتا نقصان رسی او حلال او حرام فرق پیجنی کنه پیجنی بس تا دا پورا اختیار دے کلی اختیار دا دیم اسلام خلاف تے او قرآن زیب زیب دے بانے تبصرہ کئی دا ما چکم آیاتون اولو ستل دا دا سورت قصص شلمی سی بارے 77 نمبر آیات پدے آیاتوں کے ددین مخ کی رستو دا پخوانے زمانے زڑے زمانے یو سرمایہ دار لے سرمایہ دار جغت قارون ویلی کی دا غلوی سرمایہ دار دولت مند تذکرہ کئی پاغر رد کئی او دا سرمایہ دارانا ذہن رد کئی دا سرمایہ دارانا ذہن صحیح نہ دے نہ غلط دیکھی دا اللہ نہ بغاوت دے او دا دے نمخ کی اللہ رب العزت دا دغی سرمایہ دار ستعرف کئی چین قارون من قوم موسیٰ
داغه دور د موسی علی السلام د زمانه سرمایه دار د قارون د موسی علی السلام د خاندان نو خدوم ردا چې فبغا علیهم بغاوت کړو سرمایه دارانه ذهن او د سرمایه دارانه ذهن تا قران بغاوت ویل یعنی دا نظام دا د بغاوت نظام د الله نه او بیا دا بغاوت کړو نو بغاوتونو خډیر صورتو نه وای د بغاوت اصل کې د دولت او سرمایه د وجه واتیناه من الکنوز ما ان مفاتحه لتنو بالعصبه اولو القوه الله وی مال دولت میں ولور کړو دوم رلوی سرمایہ دارو چې د خلکو سرمایہ دارو بارک خلک وی د دولت سره نه دی معلوم وی د دون غټ سرمایہ دارو چې دولت سکے هغه دولت چې په کوم خزانو بکسونو کې خو دا کونجانو چابیانو سره نه معلوم دون غټ سرمایہ دار د خلکو د دولت پته نه لګي د سرمایہ دارو دولت اندازې نه سرمایدار دومره لوی سرمایدار او خونخوار او دمخوري چې هر رنگ راغونډ کی و تخپلم پتن لې چې زما سرمایه سومره ده خو بیا مړیږي نه خدا هغه زمانه د سرمایدار دولت ویسکه داغه د چابیانو اندازه نه و معلومه د خزانو چابیانې دومره ډېرې وي چې لتنو بالعصبه اولو القوه داغه نو کارانو خادمانو زوانانو با او کنجیان چابیان چې ګرځول هغه باغی ته درنی وي او دومره ډیر هغه زمانہ کې داسې وړي چابیان نه وي دانن سبا چی نن سبا خو د وړي چابیان مرورو ختمي ګیر سبس ډیجیټل او پکارډ باندې بس کارډ خای ار سره کولاوي یا دروازه په خپل کولاوي هغه زمانہ کې دا کنجیانی چابیان ډیر درنی درنی بوی دغه سرمایه دار الله رب العزت قرآن کی تذکره کوي پد باندې رد کوي او پدې سره سرمایه دارانه ذهنیت سرمایه دارانه نظام رد کوي او کمایات چې ما اول کې رستو ابتدا کې نو دغه سرمایه دار قارون دا الله رب العزت یو سلور هدایت دې سلور خبرو خیال وس ویلې غته دی خو قران عام دی نو هر دولت منتا مسلمان ته دا هدایت چا سره دولت ته سرمایه دا ا دې د دې سلور هدایت او خیال وساتی سرمایه دارانه ذهنیت بم ختم شي سرمایه دارانه نظام بم ختم شي او بیا به د سرمایه دا دولت د پار د بغاوت ذریعہ نه بلکې دنیا آخرت کې د نجات ذریعہ او دا تجارت کاروبار سرمایه به د عبادت وګرځي اصل او هدایت گویا کې بس دا د سرمایه دارانه ذهنیت د سرمایه دارانه نظام رد او اوی پرای راس را وستلو د پار سلور هدایت یو وابتغی فی ما آتاک اللہ الدار الاخرہ دا یو هدایت دویم ولا تنس نصیبک من الدنیا او دریم و احسن کما احسن اللہ الیک او سلورم ولا تبغی الفساد فی الارض بزا سلور خبری خلاصه لنډ ادا دا یو خبره سرمایدار له ذهنیت برابرې دا سرمایدارانه ذهنیت ختم کا وبتغی فیما آتاک الله دا سچ د سره دی دا د الله ثانی سرمایدار وې دا سمای دا ول ذهن جوړ دولتمن ته وې سرمایدار ته وې سچ دی دا د الله دی فیما آتاک الله او د دې سرسره چې د الله دی نو دا د الله درکړه مال او دولت سرمایا دا د آخرت د پاره ذریعہ جوړک وبتغی فیما آتاک الله الدار الاخره دویم
ولا تنس نصیبک من الدنیا ایک تو دنیا کے اوسے نو دام نہ وایو چې بس دنیا نه قطع تعلق او چرتا سمسو تنن او زه غارونو تلاړ شه تاریکی دنیا شه او رهبانیت اختیار کینا نا دغه اسلام کې نشتا د عیسائیت کار ده رهبانیت البته دومره ده ولا تنس نصیبک من الدنیا د ضرورت مطابق دغه سرمایه دولت دنیا کې ځان د پاره استعمال کړه د ممانعت نشته او درم واحسن کما احسن الله الیک صرف خپل مخره صرف خپل په مزه چرچه مکوا بلکې د سماج د معاشره او د سوسایټی کم معذورا کمزوری د معاش په دې دوړ کې شاته پاتې شوی خلک کونډه رونډه یتیمانان حقدار هغه غریب سماج هم پکې حصہ دار کزان سي احسن کما احسن الله الیک او سلورم هغه دا چې ولا تبغ الفساد فی الارض دا دولت دا سرمایه دی په دنیا کې د بغاوت د الله او د رسول د نافرمانه په خلکو باندې د ظلم زیاتی سبب او ذریعہ نشي بس که څنګه چې د دې سرمایه دولت د وجنه انسانی سماج تبانه کې نقصان و نرسه اغا دخپو دلانده نکی دا سلور غټ هدایات سرمایه داران نظام رد او د سرمایه دارو قبله درستول مالدارو تا هدایت موی اول کم اگر چه دا خبر الله رب العزت را نقل کوي او اغه زمانه قارون سره کړي وي خو قران عام ده نو نن دا زمونږ د مسلمان یو تاجر یو مالدار دولتمند دغه د پارم دا هدایت نن زمونږ تاجر زمون صنعتکار دولتمند اغه پدې باندې عمل وکي نو یقینا چې دا دنیا بدلی دی شي دا خلنده خلاصه و د دې آیات سلن غونته په دې اوس وضاحت دا اوله خبره چې کوم هدایت الله ورکړی دی وابتغی فیما آتاک الله الدار الاخره په دې کې یو دوه خبرې کوي یو خبره دا کوي دو اجزا دي ورکه خبره یو ده خو په دوه جزو مشتمل ده دا یو هدایت دوه یې سي ده یو خدا چې دا صد سره دی نو دا موای چې دا زمای دا الله ورکړي دا مسلمان او د غیر مسلم منځ کې فرق دی چې مسلمان بدامال او دولت دا الله عطا غني ورکړه بغني دا بد الله نعمت غني غیر مسلم یا د غیر مسلم او مطابق دای پشان ذهنیت لرون کې برای نام مسلمان دا بدا مال دولت خپل کمال غنی چې دا دولت زما ده ما غټلې ده دا زما د مټو او د مهنت نتیجه ده دا ما ځان ستړي کړې ده اوس ما غټلې ده زما خوخه ده څنګه لګو چاله ورکوم چاله نه ورکوم او بل ورکه دا اختیارم نشته چې ما تلاری او خیدا بکیو دا باندې سرمایدارانه زه هندغه او ایمونږ دبل چا هدایت نه ولو بس پلم غټلې دا خپل به خرج کو سنگه غټو سنگه لګو قارون تم ویل شیو چې دا تسکه دا هدایت چې ورته بیان شو سلو نو قارون ویلو چې دا خبره منلو ته تیار نه اول خدا چې دا د الله مال دینا انما اوتیته علی علم من عندي انما اوتیته علی علم من عندي دا ما سره چې سونه سرمایه او دولت ته دا زما خپل کمال دا ما خپل ګټلی دا زما د خپل موټو زور او مهنت دا هغه قارون سوچ الله دا قارون دا سوچ سمای نه فیما آتاک الله دا الله ورکړه قارون او دا قارون پلار باندې روان خلک سوی دا زما کمال مسلمان او کافر کې بدا فرق چې دا مال او دولت به خپل کمال نه غني دا الله نعمت به غني دا الله ورکړه به غني او دغه خبره دا 13 جمعه د شعیب علی السلام د قوم تذکره شوی و تفصیلی باس باغې شوی
نو دا غیم دا ذهن غیم دا وی دا زمو مال دی او چې څنګه لګو دا زمون کار ویلو. شعیب علیہ السلام دا وی تم ته نصیحتونه کې نو یو نصیحت دا ده ان نفعل فی اموالنا ما نشا. مال دولت زمون دی سچ غواړو مون بکاو ته په مون ولی پابندی لګې زمون په مال او دولت کې مداخلت ولې کې دا وسم د دین نه لرو خلکو دا ذهن چې بس زما مال نه بلک پکې مولوی صاحب پکې سکار دے مفتی صاحب پکې سکار دے بزرگ صاحب سکار دے چې ما ته دا ہدایت کوي دا ګټو دا مګټو دا حلال او دا حرام او دا سه خرج کو دا سه مخ خرج کو. دا د سرمایه دارو خلکو ذهنیت دا د شعیب علیہ السلام د قوم ذهنو دا د قارون ذهنو او دا نن سبا د مغربم ذهن دے. مغرب نن سبا سوی فری اکانومی فری اکانومی دا یو نارا فری اکانومی دا چې زمون په دې اکانومی اقتصادیات او معیشت باندې با د اچھا پابندی نه نه منو څنګه ګډو څنګه خرچ کو او څومره راغونډو او په کومه جایز ناجایز طریقې راغونډو دې ته وایي فری اکانومی. دا فری اکانومی دا د اوس نه دا د قارون نه او دا د قوم شعیب نه را روانه. نو الله رب العزت اول هدایت دا کوي چې وابتغی فی ما آتاک الله دار الاخره. اول ذهن خدا جوړ کا سرمایه دار دولت مند ته وایي چې دا تا سره سری دا د الله دا خپل کمال مګا او بیا چې دا الله دی نو دا اخرت د پاره د نجات ذریعہ کا دا اخرت د پاره صرف دنیا نه دا یو بنیادی خبره او دین دی ویل چې ستا هغه مال د اخرت ذریعہ کنا دا الله ورکړې شوی مال د اخرت ذریعہ کا. اول ذهن دا جوړول غواړي فری کان مینا ان موتیتو علی علم عندنا چې دا سما کمال دا به مسلمان اول ذهن جوړی دا الله ورکړه دا او دا الله دا حکم مطابق. دویم هدایت هغه ورته داو او دا مسلمان او غیر مسلم منځ کې فرق دی. دې څلورو هدایتو باندې سړی سوچو کی یو خبره ده چې د ټولو ناول با مسلمان دا د الله عطا غني نعمت ورکړه کافر د خپل مټو زور غني. دویم دا چې مسلمان به دا د آخرت ذریعہ غني او کافر دا نه غني. او دریم ورسره دا چې مسلمان با په دې مال او دولت کې دا الله دا قانون پابندی د قوم شعیب علیه السلام غوندې با آزاد نی ان نفلما فی اموالنا ما نشا نه نه فری اکانومی بنی پابند اکانومی بنی د مسلمان په ملک او د مسلمان د افرادو د پاره ګټي بهم پاغه اصول چې کم شریعت خولې دي خرچ کوي بهم پاغه اصول چې کم شریعت خولې دي دا بنیادی فرق. لہذا د دې وجنه یو تاجر لمدا پکار دی کاروباری لمدا پکار دی چې د دې ذهن سره کاروبار کوي تجارت کوي لین دین کوي ګټه کوي چې دې یو دو خبرې ذهن کې وساتي. اوله دا چې دا مال دولت دې د پاره ګټم چې پما باندې سه حقوق او فرایض دي هغه ادا کړم. اول د خپل ځان حق دی د ښځې بچو حق دی په معاشه کې د نورو خلکو د سره حق دی نه یو سوچ دا دې لګټم حقوق ادا کړم که دا باندې دا الله دی او که د بندګان. دویم سوچ دا چې دا تجارت کاروبار چې زه کوم دا سودا اشیا د یو ځای نه بل ځای بل ځای نه بل ځای ته راوړل دا په دې سوچ چې زه د دې سماج د دې خلکو سره د انسانیت سره خیرخواهي وکړم. وګوره دلته مې دکان اچولې دی دلته په اسانه ورته میلاویږي دا سړی د دې ځای نه هغه لرې بازار ته ځي نو دا ورله فایده ده. په دې سوچ چې دې خلکو ته خیر ورسو ګټم پکې جایزو کې خدای خلکو ته خیر. کله چې د تجارت او د تاجر په ذهن کې دا دوه خبرې وي بس د دا دنیا دا کاروبار لین دین ملازمت هم عبادت شو. دیو جنا شریعت کې تاجران مبارکې بلکې یو دوه قسمه تاجران احادیثو کې نبی علیہ الصلات والسلام ذکر کړي. یو هغه تاجر دی نبی علیہ السلام فرمائی التاجر الصدوق الامین مان نبیین و صدیقین و شہداء. ترمذی شریف روایت ہے نبی علیہ السلام فرمائی کم تاجر
چی رشتیا وی پا کاروبار تجارت کے او امانتگری خیانت نہ کئی رد حق نہ غصب کئی نو دا تاجر با دا قیامت پورز دا انبیاء و صدیقین و شہداء و پسب کے والا خبل طرف تا چی دا دے ہدایات و پابند دے انو نبی علیہ السلام و السلام فرمائی ہم دا ترمیزی روایت تے چی التجار یحشرون یوم القیامہ فجاراً الا من اتقا و بر و صدق دا تاجران با دا قیامت پورز گنانگار فاجران فاسقان دا اللہ پا مخ کی ادری ہاں سیوا دا تاجر نا چیو من اتقا زان دا گنانا دروغنا دوکینو سد دارنگ و بر خلق و سر دا احسان سوچو لری خیگڑو کی و صدقا او کله چې سودا خرسی نو بدی کی رشتے ہوئی دروغ نہ ہوئی ورنہ کدا دری خبریں نہ ہوئی قیامت کے حشر دادے چی دا فاجران و فاسقان ہوئی دا یو ہدایت و بنیادی دویم قرآن دا ہدایت کئی ذہن کے دا سوال پیدا کی دے چی قرآن و شریعت پہ ہوں پابندے و لگولے دا اللہ ورکڑا دا آخرت سوچ پکے کوا نو دنیا کے بس نہ کو دا خود تجارت دلین دین و دا دنیا دا جن لارے بند کڑی وینا والا تن سا نصیب کمینت دنیا دنیا میں روا اسلام پتا بانی دا دنیا پابندی نہ لگئی چتنا بنا سخرے نہ بسکے نہ بگٹے ہو یو ٹکے قرآن استعمال دنیا ضرورت دا پار استعمال کا خو نصیب کمینت دنیا نصیب ویلے دے نصیب سا مطلب بس دا ضرورت دے مقصد نہ دے نن سوالوی خبرہ دادا چې د مغرب ذہن دارے چوئی د انسان د ټولو نه بنیادی مقصد او مسله څه شی دی معاش بس دا د معراج چې دې ډیر وګټي ډیر مزیو کی بس کامیاب انسان بلکې مغرب انسان ته سوئی خیالم دی غی د تعلیم یافته طبقه ته پته کله ورتا دتا سوشل اینیمل وئی معاشرتی زناور سوشل اینیمل او د دې متعلق ورته وئی وئی دا انسان چې دی نو دا اکنامیکل اینیمل دی اکنامیکل اینیمل معاشی زناور دی اسلام دا ته معاشی زناور نه وئی اسلام د مخ ته د ژوند مقصد معاشیت او اقتصاد نہ دیکھے دد یو ډیر لوی عظیم مقصد دے دا پیدائش مغرب تے سے جوڑ کو اکنامک اینیمل دا غلط تصور دے دا انسان دا تعریف بالکل غلط ظلم دے انسانیت دے من انسانانو لگ چدے نو عزت ورکو حقوق ورکو انسانیت تباہ و برباد کلے تے معاشی زناور جوڑ کر لو کلے تے سے جوڑ کے کلے سے بہرحال دانا دا چه دستا ضرورت تی دنیا کے پاتے کے یہ خورے با سکے با آغن دے با ضروریات بھئی خو لیکن نصیب کمینت دنیا ضرورت مقصد نہ مقصد بلشے او ورسرا درم ہدایت دا چه واحسن کما احسن اللہ علیک مال دولت در سر دے نو سرمایہ دارانہ ذہن لرے گا چه صرف دزان سوچ کے وزان دا پار را غنڈ ہے چه اللہ دل صدر کل کنا نو بل سرم احسانو کا ننورم حقوق چھتا پدی سماج او سوسائٹے او معاشرہ کے بغریب غربائی یتیم کنڈے بائی داغم پکے لگا حصہ کوا زکات بدر بانی فرضی غور کا صدقات بدر بانی غور کا خیرات بائی غور کا خلق و سربا خیگڑی ابکے او اخیری سلورم بس ہدایت اغا اللہ رب العزت دا کڑے دے چھے ولا تبغی الفساد فی الارض اسینا دا مال او دولت او سرمایہ چې کوم الله تعالی درکړی دا دنیا کې د فساد ذریعہ جوړنیش لکه نن چې سرمایہ دار هغه سرمایه د وجنه په لاندې انسانیت ظلم زیاتی د دنیا تمام منډه تمام اقتصادیات د یو سو سرمایہ دارو پلاس کی دي ارست رضا دومره دولت من کیږي چې دولت سر نه دی معلوم او بل طرف ته غریب تا دا دو وقت روٹے دا پارا سنا ملاوی دا دا سرمایہ دارانا نظام نتیجی ری چی منگتا سی اینو گور دا اسلام آگا نظام نشت سرمایہ دارانا نظام
دا نن چې کوم حالات دی دنیا باندې د کرونا په نتیجه کې سره روان دي، دا څه شی دی؟ دام د سرمایه دارانه نظام برکت دی. ښه، برکت خو ما په هغه سینس کې وي، خو لکه دا د هغې نقصان نه نو ګورئ، تمام کاروبار تمام اقتصادي د داسې یو موټی کې بند کړي دي. دا د ته ښیي، دا ته یهود ښیي، مذهب هم زموږ لاس کې دی او معیشیت هم زموږ لاس کې دی او تعلیم هم زموږ لاس کې. کله غواړو بندو به، کله غواړو کولاو. جمعتونه او حرمین دله بند کړه که نه بنې کړه که نه کړه؟ زموږ خو پاکستان ډیر لوی ښه دی، بس یو میاشتې مسله وه ختمه شوه. تر اوسه پورې د حرمینو حالات دغه دی، د عرب امارات حالات دا دی. تر اوسه پورې آزادانه طور په حرمینو کې مونځ نه کیږي، د حجم خیر غواړی. دا نیو ورلد آرډر او ګلوبلایزیشن او دا د یهودو کوم چې د گریټ اسرائیل خوبونه یې نه، دا د هغې دغه دی ابتدا ده او د هغې دپاره ریئل سر دی چې کوي یې در باندې. دا دا وی خو د مذهب هم لاس کې دی چې کله غواړو جومات به بندو، کله غواړو کلاو وي او مدرسه او تعلیمي ادارې کلو دي کی کنه. دویم، دا مطلب مې نه دی چې کرونا نشته، ایو وبا ده دا، خدا کوم بو چې ته عالمی سطح جوړ شوی نو دا سازش دی چې هغې په اړه کې مذهب هم متاثر کړه، د تمامې دنیا معیشیت هم لاس کې ودرو. تاسو ګورئ غریب خلکو د دوه ټیمه رزق ځان له ګټه هغه لګیا دی خیر غواړي، نن کاروبار نشته، هر څه بند دي، حالات داسې جوړ شو. نو دی نتیجه ده د هغې. بهرحال خو ما دا د سرمایه دارانه نظام نتیجې دي چې مونږ تاسو اینو. خو بهرحال قرآن په دغه نظام رد کوي او دا یو څلور هدایات چې په دې باندې خپل سرمایه دارانه ذهن بدل کړي، او کم چې د قارون او د قوم شعیب سوچ او یا نن د مغرب سوچ دی نو دا غلط دی، دا د الله نه د بغاوت سوچ دی. په دې څلورو باندې عمل وکړئ نو ستاسو معاشي نظام به درست شي، ابا د عدل او د انصافي او د انسانیت د پاره به د خوشحالۍ وي، د زحمت او د تکلیف مصیبت بني. اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولکم.